په مخ کې جمعې کې مونږه د اولاد تربیت په بابت کې خبرې کړې وې او د اولادو په باره کې مونږ دا خبره کړې وه چې اولاد د الله تعالی جل جلاله امنوالوه لوی عظیم نعمت دی او لکه څنګه د هر نعمت شکر ادا کول په هر مسلمان باندې ضروری دی دارنګه اولاد وال نعمت شکر ادا کول هم په هر مسلمان باندې ضروری دی اولاد شکر ادا کول دا اولاد کلی انداز کی تربیت کول دی اللہ تعالی جل جلال امنوالوه چی اولادو چاہتا ور نصیب کری یقیناً دا اللہ تبارک و تعالی لوی احسان دے ډیر عاجزان داسې دي چې د اولاد ته ترسیږي مال دولت یې شته مال یې څښا کېږي خو الله تبارک و تعالی اولاد نه وي ورکړی ټول عمر د اولاد په غم کې تیر کړی علاج دا پارا هر طرف تا منڈے وہی کسوک حکیم ورتا یاد کری حغیتا ورزی کا ڈاکٹر ورتا ذکر کری نو دا حغوی خدمات حاصل ہوئی او کسوک پیر یا عالم ورتا ہو خائی نو دا هغه خدمت کې حاضر دلو کوشش کوي خو دې باوجود د الله تعالی جل شانو د طرف نه د نعمت عظیم نعمت نه محروم وي چې اولاد دې اولاد نه ورته ملاوي نو عزیزانو کو کسانو باندې الله تبارک و تعالی اولاد احسان اکڑی په دې اولاد تربیت کې د مور او د پلار ډیر لوی اهم کردار وي د مور او د پلار چې اهم کردار شروع کیږي دا د مور د خېټې ته راتلل نه وړاندې اهم کردار شروع شي یو کس چې کله خوراک وکړي نو څلوېښتو ورځو پورې د ده خوراک د وجود کې اثر وي نو دې په بینا باندې احتیاط پکار دی چې دا حلال روزی خوري چې دا څه نه وي چې دا څلوېښتو ورځو کې د خوراک اثر د حرامو اثر وجود کې برقرار وي او دا په دې وخت باندې مور خېټې ته منتقل شي نو دا به د پاره نقصان وي یو بزرگو د هغوی ډیر تابعدار اولاد وو صرف یو زوی نافرمان وو
نو یو ورځ یو علما مشایخ ور سره ناست دي او ورته وایي چې دا ټول زمان د تابعداري دا یو زوی دی تابعداري نه کوي ولې؟ نو ده ورته وژړل ورته ویل چې دا زمان د زوی نقصان نه دی، دا زمان نقصان دی. وی سو وی ما ټول عمر خوراک سره احتیاط کړی دی، حرام خو پرېږدا، مشتبه خوراک مانه دی خوړلې. یوه ورځ ډېر زیات وږی شوم، کور کې ایسه نه و، نو زموږ کور ته د باچا د شاهي خوراک نه چې دوی نه بچ شوی و هغه موږ د کره را ولېږله. نو ډېر وږی وم، ما هغه خوراک وکړو، اپا آگے ورد ایمان دے اللہ تعالی جل جلال امن والو زمان دازوی مور خیٹی تا منتقل کو دا اگے خوراکی وجہ دا چی زمان زوی نافرمان دے. درنگی وہ بلا واقع عراضی چې خزه او خاون دواړه عهد کوي چې ما او تابا چیرې ګناه کار نه کوو، حرام کار به نه کوو، او حرام خوراک خو پرېږده، مشتبه خوراک به هم نه خورو، جاسې شک شوبه وي پکې. ټیک شوه، بچائے پیدا شو، اللہ زوی ورکڑو، لویدل لویدل اغزوی نافرمان شو. او یوز ای غلا اکڑا، نو خاوندی چی خبر شو چی زمان زوی غلا کرد، او غلا کی گیر شوی دی، نو انتہائی غصہ پلے خزے ترا گئے چھے وایا سو نقصان دے کڑے دے دا حمل پا دوران کے یا پیدائش لپس دا بچی نافرمانی والے اوشوا اغلا والے ترینا اوشوا، نو دیو تیل ماتن خو بلا وجہ نمالومی گی، و وجہ معلومی گی زمونږ د ګاونډیانو یو بیره ده، او دا بیرې ونې شاخونه زمون کور طرف ته رازوړند دي. د حمل په دوران کې وما کله کله بیرو ته زړه اوشو، نو د ګاونډي دا بیرې ما خوړلې دي بغیر د تپوس، خو هغه بیری چې زمون په کور کې برا غورځېدلې وې او هغوی نه ما تپوس نه دی کړی، نو کیدی شي هغې وجه نه په ده کې د غلا اثر راغلی وي. کتابونه دې له وجې نه لیکي چې مور کله د بچی باندې حامله وي نو دا به جڑا ډیر نه کوي، دا به غمونه نه کوي، دا به خوشحالی کوشش کوي، او همیشه به دا کوشش چې دا حشاشه بشاشه ګرځي، خوشحاله ګرځي. وای ولې؟ وای دې بچی باندې دا مور دا جڑا او دا غم هم اثرات پرې وځي، مور په خېټه کې. کوم زنانا چې بچی باندې حشاشه بشاشه وي او هر وخت ویاله وي
نو الله تبارک و تعالی دی زنانت بچای هم حشاش بشاش او ویل ورکوی او چه کم زنانا پا بچی بانده غمگی نوی همیشه جڑا کئی غمونه کئی بچای هم دا غم وال ڈک پک پیدا شی دی بچی کی اثرات دا مور دا جڑا همیشه راشی دا خوشحالی ورز نمینی نو دیر حد پوری دتا علماء والدینو تا ترغیب ورکی چی دی بچی دنیا تراتل لوڑان دے دی بچی غم اوکا دا دستا دا مستقبل او دا دستا دا راتل کے زمانے دا پارا یو عزت ذریعہ ہوں دے او ستا دا بیزتی ذریعہ ہوں دے او دی ما عزیزانو چکل پیدا شی نو بیا بازی کتابونو لکلی دی چی بچپن نا تروو کالو پورے ماشوم یا ماشوم دا مور غلام او وینزوی سنگ خدمت او خبرہ محتاج آئے سوکوی خبر و منلو کے محتاج آئے سوکوی غلاموی اوینزوی دارنگی لور او زوی دا مور او دا پلار دا سی خبر منی خوچی وہ کارو نسور لسو کارو پوری او رسی بیا پا دی وقت باندے بچائی مشیر شی مور او پلار خبر منی خو کلا کلا مور او پلار تا مشویری هم ورک او سور لسو کارو لپس دا اولاد دستا یا دستا دوست او ملگره ده او یا ستا دخمن جوڑ شی کسر ہی تربیت دے کڑے ہو نو ستا دا پار دا دنیا کے یو معاون وی او ستا دا عزت ذریعہ گرزی او کد تربیت دے خراب کڑے وی نو ستا دا پار بیزتی ذریعہ گرزی ستا دا پار دخمن وی ستا مرے تا لاس اچویا گا بچائے دل وجنا دا خپل اولاد تربیت ابتدا نہ شروع کے رنو گنی بیا بتاسو پا مولایانو تاویزانو ہم ستڑی شے ادی دعوت پا ملگرو با ہم ستڑی شے یارت فلان کی مولی سے افسر ہم کی نی اور فلان کی ذائقہ دعوت چه چرتا نوم اوری اغا ترسی خوزا ما ادب نپیشن تا اول ابتدا که دا دا خختا کگای خیدا ذکر پده که انقلاب اثر نکی او انقلاب نرازی کچیر ابتدای خختا دا صحیح خیوا نو اغی بنن معمولی کدر اثر وقتل اثر معمولی کا اثر بہ ہم قبل اولو لکا چے تیل وی او اگتا گیس وی اگتا معمولی کا در ماچس اور نزدو کے فوراں لمبشی خو تو غٹ لرگے دے او اگتا اور لگوی نو سو وقت پکے لگی نو دل خو لرگے جوڑ شوے دے غٹ لرگے دے بیالون لرگے اوچ لرگے وچ لرگای زر اور اخلی انول لرگای بیا اور ناخلی زما عزیزانو دارنگی دی بچی تربیت ابتدانا کوئے تربیت دیر لوئی اہمیت لری تیر اولاد ما وہ محدث پا بابت کی وہ قتل بلکہ نل میں وہ قتل چی یو لوئی محدث ہو او دیتا علموشو چی فلانی زائے کہ یو تابعی محدث تے نو اغوی تا شاگردی پا تور باندے وارا گئے او تیچی حضرت ما تا یو حدیث بیان کا نو صرف یو حدیث یہ اور تا بیان
اور تویل چې انس رضی الله تعالی عنه ما ته فرمیل اغوی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه دا ارشاد نقل کولو منیب تلاه بے بلا اصبر منیب تلاه اللہ بے بلا اصبر فلیصبر ثم لیصبر ثم لیصبر نام حدیث وای چی ماورت نور احادیث وای بس نور زکور تزا دا محادث وای چې کلا لکورنا علم پسې راوتلم نو زما خزه حامله وا او حمل حالت کې ما پریخه وا او کالونو په کالونو ز علم دین پسې ګرځېدلم نو استاد دا حدیث راته وویو او ویل بس زما طرف نه یو حدیث دی په دې عمل وکا بس نو مسئلہ دادا چی کل اہم کور تزے شپی پٹے ماندے کور تزے باہر نہ مسافر راغلا ہے نو ڈائریکٹ کور تدتلو اجازت نشتا شریعت نے حاصل اجازت نشتا شپبا کور تا نہ رسوے جمعات کے تلاشا بیا کور تے اطلاع کا چه کور تا اطلاعوشی سبو دا پس بیا کور تا تلو اجازت دی ڈائریکٹ نشک دی حانن سبا یو گنجائش تا دا چه پا ٹیلیفون ماندی اطلاع ورکلی چه دا در روان یما پا فلانی ٹیم ماندی با انشالا در او رسم نو چه کور والو تا اطلاعوی بیا اجازت دی ڈائریکٹ منو دی پا دی کنیر لوی لوی نقصانو ندی بہرحال دے وے چیز کلا کور تا لاڑما کور کے دروازے بند وے اٹول و دو نو ما ویل خوبی ولی خراب وے نو پس طریقے باندے ز کور تا وروا وقت لما نو کور کے سویلم چ زما خزا پر تلا او پسند کے یو نوجوان ہم پبل کٹ باندے ور سرا پروت تے دلتا میں خزا پرتا دا بل کٹ باندھے یوں نوجوان پروت تے نو ما یو غٹ کانا را واخشتو او ما بھی چھے ما خز خواتا یو نوجوان پروت تے دا سوک تے چھے زما غیر موجودی کی کے دا دونا جرعت کرے لے او کانا میرا واخشتو پا سر باندھے میں وشتلو نیمہ نماتا دا پیغمبر علیہ السلام وال حدیث رایات سو منیب تلاہ اللہ بے بلائی صبر اگا سوک چھ اللہ تبارک و تعالی دائے مبتلا کری پا مصیبت دا صبر فلیصبر نو دائے دے صبر اکڑی نو کانے میں کے خودو یو مندہ میں قتل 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 بیا جوش راگ ہے بیا میں کانے راوکس دو پر اوچھا تولو میں بیا ماویل چی استاس خود تبیر ثمال یا صبر چی پیغمبر علیہ السلام فرمائی بیا دی ہم صبر اکڑی نو کارے میں کے خودو وی دریم زلے بیا میں کارے ناوشتو بیا میں ویشتو بیا حدیث رات اوڑان دیشو چی پیغمبر علیہ السلام پا بابت وی دریم زلے ہم رات تبیر ثمال یا صبر بیا دی ہم صبر اکڑی نو چی دا کارے میں را او با غولو پا زبکی میں را او کا گلو زبکی بانی میں او بیشتلو نو پا دی وقت بانی میں کوروالا ہم را او چتا شخوبنا چی ما تیگو فلانای ہوئے ہاں زر زوی بانی غو ایزا من پاسا والی سے اب دی را گلے دی وی را پاس دلو را نگاڑی وطلو ولی چیزی لیدلے لہم او اچانک خوشخبری ورتا میلاو شوا دا نوجوان زما زوی ہو دیما عزیزانو دا خپل اولاد صحیح تربیت کوئے یو استاد پردی سڑی پا یو حدیث باندی دا خپل شاگرد چا دیا ٹول علم خلاصا وا حقا
ریزلٹ یې ورته را وباسو چې ورځه بچیا او په هغه باندې عمل وکړو. الله تبارک وتعالى د ده هغه زوی چې ډېرې مودې پس یې ولیدلو له مرګ نه بچ کړو. یو واقعه مې کتله او هغې واقع کې لیکلي وو چې بالکل دا رښتینې واقع ده، حقیقتا ده چې په سکول کې یو ماشوم دی اسلامیت ټیچر خپلو بچیانو ته یو نعت ورزده کولو او ورته ویل چې سالانه امتحان کې به مونږ لوی پروګرام کوو او د ضلع مقتدر شخصیات به ورته راولو، لهذا تاسو ښکلي انداز کې زده کړئ. نو ده به نعت ورته ښودلو، د هغې یو ټوکړه دا وه وہ نبیوں میں رحمت کا لقب پانے والا. نو ٹولو شاگردانو بچے پسے ویلا دے وہ حلق پویل وہ نبیوں میں رحمت کے لقب پانے والے. استاد بار بار پوہ کو خو دب پانے والا نہ ویلا. مونگ تاسو لکا پختو کے اور توی تدا سے اوکا او بے ادب پتور بانے بے سور تو تاسو دا سے اوکے تاسو. نو پانے والا مفرد سی غدا حقا شخصیت چپا پیغمبرانوں کے رحمت واللقب اندو ان کے بل پیغمبر تا رحمت للعالمین مده ویلی شوی یو زمونگ تاسو پیغمبر علیه السلام تا ویلی شوی دی. نو رحمت لقب مندون که نو دا مفرد سیغه با دی استعمال اولا او حاغوی دا حلق با جمع سیغه ادب والا سیغه استعمال اولا. به هر حال سالانه پروگرام اوشو پاکی دا زیلے ڈیپٹی کمشنر زیلے افسر راو گختلیشو نات اوویشو. نو ڈیپٹی کمشنر چکلا صدارتی بیان کولو نو بیا پاکی دا ویلچیارن سبا استازانو کے دی بچو تربیت صلاحیت رشتہ دا تور تو گورا شاعر سوائی حقا وائی وہ نبیوں میں رحمت کا لقب پانے والا او استاد تے دور پتہ نشتا دا حقا دا شاعر نا علاوہ اخپل الفاظ وردن نکوی وہ نبیوں میں رحمت کے لقب پانے والے. ٹھولو دیتا توجہ کہ یقیناً دا ہو غلط غٹا غلطی دا چیز شاعر وال الفاظ یو قسم دیا ہو دے بر قسم کا استاد تا دونا پتہ نہیں لگی. نو نور زیو کی بے سونا مات گوڑ سب خیلی پروگرام ختم شو بل کال سبق شروع کی گی داخلے شروع کی گی استازان سے کم راغلی دی. نو یو پیرڈ خالی دے ہیڈ ماسٹر ورتوائی لارشا یو اگا اسلامیات استاز تا چے لارشا دا فلانی تا ورشا فلانی کالاس تا او دے کے تو دوی سرا مین محبت سرا تربیت کیسے ہوگا. لارو اسلامیات استاد وینن زد تاسو تصف بیانات کاؤ ما اسلامی او بیا وارو وارو سوالو لا درمانده کاؤ نو خبر اکڑے اکڑے آخر سوالات شروع کرو او سوال پا اگا حلق بانده او کچھ اگل وجہ دتا پا جلسی کی بیزتی شروع شیوات اور تبیل سوال کاؤم پاسا اگا حلق رم احمدو احمد پاسا شکل پاسے دلو اور توائی ہمارے پیغمبر کا کیا نام ہے نو دے جواب نور کبول. اچھا مسلمان نہیں تھا ویم پیغمبر علیہ السلام لوم لدر دی وی رازی وی وہ آیا چوب خواہ علتہ دی بیزت تکڑا ما بار بار دیتا ویلہ پانے والا تابا ویلہ پانے والے او نن ہاں ماتا جواب نہ راکوے
خپل ضد باندې ولاړې، نو دا حلق پر ټول کلاس کې با فرسٹ راتلو او خو معزز حلق و. چیرې نافرمانی د استاد نه وکړې، خو دلته استاد ډنډه پسې را واخیستا وی وهلو، یو سوچو کې په جڑا شو په ټول عمر کې دو وهل خوړلې نه و، او په دې مینځ کې ټالې ووهل شوا چې بس زم او بل ځلې بیا راځم، اوس تفریح تفریح نه پس راځم زه به دې ستا دماغ نیغوما. استاد لاړو ټول شاګردانو ته راجمع شو، بئی احمدت تو په مونږ کې ټول نه قابل او عزتمن حالک، استاد ته ولې وسکه ټولو کې نیکی او تاته د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نوم نه درځي، نو دې جړل سب دې پاس لاړو واشروم ته، هلته یې مخلاص صفا کړ او داسې وکړو بیا راغی چې استاد کله تپوس وکړو چې احمد اٹھو، نو پاس دلو اور تو وہی ہمارے پیغمبر کا کیا نام ہے، دور تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم، الحمدللہ زید خود پرے خود اور تو چھ مخ دی ولے نو ویلا، نو الگ بیا گلے شو لو استاد تا یو جستجو رالا چھ سو جا دے مخ میں پوا ہلو باندے ہنوم نہ شو پویلے اوسی ویلو ولے، نو دا غیگ تکڑو او دا پلار کو دی مینی آوار کا پسر لاس و تراو کا گلو خکولے کورتو ویل چی بچیا دا دی راز صدی مات با راز وائے، نو اولی خڑیر او جڑل اگل پسی ورتو ویل چی زمان والی سے وفات شوئے دی او زمان والی سے مات ویلی ہو چی دی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نوم با دیر ادب سر گویا اخلے، اخپل پیغمبر نوم ادب سر اخلا، نو اگر شیر کے پانے والا کی ادب نو ذکر ما پانے والے ویلا، او دائے ماتا وصیت کرے وہ چی بچی اگورا اخپل پیغمبر نوم بے اودس ما اخلا، ما التا اودس لو اوس بے اودس چوٹی دب تفریح پس جوڑ کرے تفریح کے بھی جوڑ کرے رے زکا میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مواقشت یہ واقعہ رہا ہے سلطان صلاح الدین ایوبی والا ایران بادشاہ اور تراغلے رے او ملاقات دے او کو اس دے سم لاستو لو سلطان صلاح الدین ایوبی ایران بادشاہ وی چھو درے گا زی انداز اخلما چھ دش پہ عمل سدے چھ مونگا دونہ زندے یاری گو نو نیمه شپه شوه بره یو چوکیدار ولاړ دی نیمه نه خیمې نه آواز کمرې نه آواز راغی حسن هغوی زر منډه کړ اوبه یې واخیستلې او هلته یې د اوداسه دپاره انتظام ورته برابر کو هغوی اودس وکړو بیا لوښي بهر را وباسه نو هغه ایران باچا هغه له یو ځای نه ورته ګوري چې دا ټوله شپه یې دې کې تېر کړه چې دا عمل څه دی خو چې دا تماشا وکتله حیران دی نو هغه نوکر را وغوښتلو ورته وایي چې باچا درته وویل حسن تا په منډه باندې لوښي ور واخیستل اوبه دې ور واخیستلې چې هغه لوښي ته به لاس وروینځي مخ به وروینځي نو کم از کم ورتلی به چې جی څه چل دی کېدی شي بل ضرورت وي ورته ورته وایي چې حضرت اصل کیسه دا ده چې زما دا باچا چې دی ما ته کله آواز کوي په محمد حسن سره اکله حسن سره راته کوي زما نوم محمد حسن دی چې زما باچا چونکې هر وخت اودس کې ګرځي او اودس کله نه وي بیا هلته ما سره محمد نوم نه اخلي بیا چې صرف حسن راته وایي زه پوه شم چې دته د اودس ضرورت دی اودس یې نشته دا او چې کله محمد حسن راته وایي بیا زه ورمنډه کوم ورته وایم چې څه خدمت دی نو د زما نوم سره محمد نه واخیستلو زه پوه شوم چې ایوبی صاحب مقصد دا دی چې اوبه راواله نو د ما عزیزانو دا میندو ډیر لوی په دې کې رول دی مانن یو کتاب کتو د امام مالک امام احمد ابن حنبل امام شافعی امام اوزاعی امام ابو حنیفہ امام اوقس امام کردارو اللہ تبارک و تعالی دی
مون او تاسو ته خپلو بچانو احسن طریقې سره تربیت کولو توفیق نصیب فرمایي. عزیزانو د خپل اولاد د تربیت له ما غافل کېږئ، ورنه به ټول عمر خپل مخونه په خپلو سپړکو باندې وهي او وایي چې دا زمونږ اولاد چې نوی آب خوا دا ټول زما او د ستا د کوتاهي وجه نه داسې کېږي. خپل اولاد باندې دیان ساتي او چې کله هم سملی کوشش دا کوي د الله د رحمت په بابت کې، الله د عذاب په بابت کې، جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په بابت کې، یادا قرآن په بابت کې، یاد نیکو اولیاء په بابت کې یو واقعا ضرور ورته بیانوي او هغه ذریعہ سره بیا دوی دی هغه نه پس سملی، نو انشاء الله العزیز دوی کې به هغه سوچ او هغه فکر راضی. الله تبارک و تعالی دې او تاسو ته د خپل اولادونو صحیح تربیت توفیق نصیب فرمای. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.